په پټو سيزونو باندې پویدونکي هیڅوک نشتا، نه یو پیر صاحب، نه یو مرید صاحب، نه یو ژوندی، نه یو مړی، نه یو ولی، نه یو نبی، نه یو جن، نه یو ملائک، نه په غیب پویدونکي صرف او صرف یو الله دی. او سورة النمل 65 آیات کې الله تعالی فرمائی قل اے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اعلانو کا قل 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 دا دا نبی علیہ السلام دا ختم نبوت دلیل دے چو قل تا اعلان اوکا پا کائنات کستان بعد بیا داسی سوک نشتا چی دا غا اعلان تولی دنیا تا عام شی. اشاره دا چی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی دے او بعد دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نا بل نبی جوڑے دو والا نشتا راتلو والا شتا عیسیٰ علیہ السلام خواغب پا حیثیت دو امتی سر رازی. نو قل اعلانو کا لا یعلم من فی السماوات والارض الغیب الا اللہ لا یعلم معلومات دا غیب نلری من فی السماوات سمر مخلوق چی پاسمانونو کے دے زرگاو ارباو کروڑاو نا برا برا ملائک دی دا جبریل نوالے تر آخری ملائک پورے دا الوہیت پا صفاتو کے دا علم غیب اختیار اللہ یو ملائک لنا دے ورکڑے. او بیا فرمائی والارض پس مکہ باندے کا انبیاء دی کا اولیاء دی کا پیران دی کا بزرگان دی کا شیخان دی کا ساحرانو کاہنانو نجومیانو تعویزگر دی خلا یعلم الغیب سوک بغیر اسبابو پا پٹو خبرو پا پٹو رازونو باندے دا سینے پا احوالو باندے خبردار نشتا الا اللہ دا صرف یو اللہ دے. او پاتے شدا اللہ فرمائی کتوے چی جوندو کی سوک نشتا خدا مڑی وزگار دی دی ناس دے معلوماتو تا دی. اللہ فرمائی جوندی و مڑی خود ختم یو زمک دا پاس خلق دے یو پا اسمانونو کے دے خو مشرک تلار بندی مشرک بوئی پا اسمانونو کے سوک پا غیبو نپوئی گی زمک دا پاس ہم سوک پا غیبو نپوئی گی خو زمک دا لاند غوثانو قطبانو ابدال پراتے دی. اللہ فرمائی زما علم دمر وسیق دے چھ دغا مشرکم نماف کوم دا دا پس شرکم گزار کونو فرمائی وما یشعرون ایانا یبعثون پاتی شو دا زمک لاند خلق دا دین خدا باند خدی سنا سپن ورس پگمے پوئی گی دا قیامت تا پا نزدیکی دو پا زمانہ پوئی گی. اللہ فرمائی مڑچوی خلق وما یشعرون ایانا یبعثون دی دا خدا معلوماتم نشتا چی دا دی عذاب نبا کل اخلاسی گو اور کل با اللہ تعالی اسرافیل تا اعلان کی چش پہ لیل پک ورکا وما یشعرون ایانا یبعثون دی خو یا پا خوشالو کی دی یا پا غمونو کی دی دا قیامت دراتلو دا حال ندی خبر. نو چه سبا پا قیامت ندی پویا نو ستا دل پراز بس پوشی چه دستا دل راز باندے نپوئیگی نو عالم الغیب سن کی دیشی. دا گمان دا اللہ نا بغیر پا نبی و ولی مکوا دا دے حقدار صرف و صرف یو اللہ دے چا اللہ تعالیٰ فرمائی لا یعلم من فی السماوات والارض الغیب الا اللہ پا غیب و پا پٹو سیزنو پویدن کی یو اللہ دے بل سوک دا سی نشتا. نو دا بدا مسلمان عقیدے ہو یا